د پښتونخوا مځکو هغه میوه پیدا کول شروع کړی دي چې هغه د سوات یا غریزو سیمو یاد وي، چې هغې کې شلتالو، انار، انګور او سټرابری نه علاوه نورې هم شامل دي. او په عمومي توګه به د ګاونډي هیواد یا سوات نه راتلې، خو د میدانی سیمو لکه مردان او چارسدې کروندګرو چې رسک یا دو باندې دغه د میوو کروندې شروع کړي دي چې پکې کامیاب شو. د انګورو د باغ مالیار شیربادر نه چې تپوس وشو نو ده اووی چې په چارسده کې همځکې خیرازه او اوبه ډېرې دي چې زړو فصلونو آمدن کم شوی و. خو خلکو به د ګنو او د جوارو دا زمینداریانې کولې، نو په جوارو کې خو ټول تاوان دی او گنیم دونه بدن نه کوي. سونه چې زموږ د علاقو د باغونو شروع کړو، لکه دلته موږ د انګورو کرل دی دریم کال دی، نو پروس کال یې موږ لږ ښه پیداوار کړو، موږ ته خوشحاله وو. دا ځل یې د هغې نه هم لږ ډېر کړی دی. د نصیب جان دوه جیره بابا پروس کال نه میوه شروع کړې ده. دی وایي چې خوره سره او ګوټ پخپله کوي، چې د ډېرې خوارۍ نه پس یې سږ کال میوه زیاته کړې ده. چې تیر ځل یې میوه په کلي کې خرڅوله، چې سږ کال به غټ بازارونو ته لیږي. پروس کال موږ لکړې وې 1,50,000 او وختي پرونه یو کس راغلی هغه په 2,00,000 غوښتو، خو موږ ور نه کړو. موږ ته لکه دا سږ کال پکې دانې مانی هم ډېرې دي. شیربادر زیاته کړه چې ډېر ښه پیداوار نه پس دوی د میوې باغونو کې اضافه کول غواړي چې نور کروندګر دې هم میوو ته پام وکړي. موږ وایو چې مخکې د دې نه نور موږ زیات کړو، ځکه چې دا ځمکه ښه ځمکه ده، اومه هم ډېرې هر څه کوي. لکه دلته موږ ته لیچ کرلی دي، دا کوي، نشپاته شته، شلتالو ده، موږ مخامخ باغ دی، نو هر څه د ځمکه هر یو فصل کوي. خو هغه فصل په کار دی کوم کې چې پیدا یي، لکه موږ اوس باغونو ته توجه زیاته کړه، ځکه چې باغ کې آمدن زیات دی او خرچه خو هم شته دی، خو آمدن یې زیات دی. کروندګرو وویل چې د چارسدې او مردان امځکې په تیزۍ سره د میوې باغونو کې بدلیږي چې ښه آمدن ورکوي، او هغه ورځ لرې نه ده چې د سوات د میوو باغونو د مقابلې به جوګه شي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوه نیوز، چارسده.